जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सॉरी द लाइव वीडियो के लिए शांति मसलवा नो देवा मलिक शांति लेट हम शू और वॉइस हम सब प्रॉब्लम हो लैपटॉप के नो देवा मामा इज द मोबाइल नंबर हम शू। हाँ दिन वीडियो मकसद सिर्फ और सिर्फ दारे छे बास डियर मरगर मुंग ने तपोस करो छे पर दराज बानी बखपल बिजनेस मुंग सिंगा स्टार्ट हो नो ददी सम मुख्तलिफ ट्रिक्स थी या टिप्स थी एक्सपीरियंस थी चितासो बदा फॉलो करवे नो अगे न पस पतासो खपल स्टोर पर दराज बांध इजीली बिल्ड कोले छे द दराज बांधे खपल स्टोर बिल्ड कोलो डी ज्यादा फायदे दी यवाज दा फायदा ना चितासो सिर्फ पर दराज बांधे खपल स्टोर बिल्ड के और पागे बांधे बतासो खपल वर्क स्टार्ट के दराज सरा सरा वस्तासो एक्सपीरियंस की इग्नोर प्लेटफॉर्म सर लका अमेज़न बांधे लजादा बांधे चिकन मलेशिया के या एटसी शो ईबे शुआ पयू के चिकम पयू के चिकम टॉप टॉप चिकम वेबसाइट ऑनलाइन नो पदी के तासो हम एक्सपीरियंस हासिल हो रही थ्रू दराज लगा चि दराज वाहिद दा से प्लेटफॉर्म दे पदे के हा टूल फीचर से चिकम पर ईबे की दी कम पर अमेज़ोन की दी दगा टूल फीचर तासो कॉपी को लिशे द दराज ना टूल होने से कॉपी को लो खैर तासो 40-50% तासो दगा वर्क द दराज द प्लेटफॉर्म ने इज द को लिशे दराज प्लेटफॉर्म डियर इजी दे रन कोल या पदी बांधे प्रोडक्ट सेल कोल हो द टूल ना चिकम मेन इंपॉर्टेंट चीज़ दे आगा दे बिजनेस स्टार्ट कोल पर दराज बांधे चीज जमुंग डियर सोने यूथ थी आगा यूथ जमुंग ने सेल कही छे तासो वतु है छे दराज हम यो प्लेटफॉर्म दे ना उची दा धोखा रे जमुंग चिकम द यंग जनरेशन दे या चिकम पाकिस्तान की कम मेजॉरिटी हल करी अब ज्यादा हर प्लेटफॉर्म ते दी फ्रॉड हुई का ना नोश्ता फ्राड अमश्ता और ददीन अलावा चिकम दे खब प्लेटफॉर्म अमश्ता खब फ्राड और खब प्लेटफॉर्म ब सिंग तासो विने या तासो ब समझ के राजी नो आगे हूँ खपल टिप्स थी खपल ट्रिक्स थी चितासो बदा गोर है आगे न पस पतासो सेल बाय कवे दे प्लेटफॉर्म ना जमूंगा मुख्तलिफ मरगरी दी अहुवीच कला मुंग दराज ज्यादा ऑनलाइन बिजनेस से खबरों का अविदा फ्राड दे नो हवी हम पखपल जे ठीक थी जगह चिरा हर इंसान यो नजरिए भी और नजरिए तक हम तक गलत नशे वेले एडजस्ट को लिशे वाले नजरिया हो गलत अवत नशे वेले अगर वह तो ठीक को लिशे यार तो चे पकम ला रवान नो अगर दास ना सही रहा कल चितासु बाइंग कवे द यार यो चीज़ ना द हर वेबसाइट ना नो आगे तासु रिव्यूज़ प्रॉपर चिक कवे मुंग हल का बस डायरेक्ट यो वेबसाइट गुरु पागे मानी यो खुल तस्वीर ये ना तस्वीर भी बस वर्कशीप आगे मानी क्लिक की शॉप की और वह चीज़ वाख ली नो फॉर एग्जाम्पल तासो अगस्त यो चीज़ भी और आगे ना पछता उसे तराशी बोली हो शी सही रहा ना अगर वह जदा भी छिपा गई ने रिव्यूज ही न पे रेटिंग भी और आगे ने अलावा नोट्स लगा शी ने पकनी चिकम पर हाई प्लेटफॉर्म बनी हुई सही छुपाई कि द रिटर्न समस्या लेने भी नो हमेशा हवा प्लेटफॉर्म से रख कवे छिपकम बांधी रिव्यूज भी पकम बांधे रेटिंग भी कम टॉप चिकम प्लेटफॉर्म भी कम वेल नोन ही सही छो नो हा गए ना बाइंग कवे सही छो और द टोन अहम खबर चिकम अदा दरी वीडियो चिकम रातक जमुंगा रातक चिकम मुंगू छे पदराज बान चिकम द अन्य भी कुल्ले मुंगू पद दी बेकार स्टार किसी कचरा अन्य प्लेटफॉर्म दे परी बनता सु रिव्यू मगर स्टेज है परी बनता सु इजीली रेटिंग हम गेन कोलिश है और दोनों सख ने दे ओबल दा चिता सो कल पदराज बान का स्टार्ट के नु दाता सो रारवान अमेज़न चिकम फील्ड या ईबे कम फील्ड द टूल बनता सो का स्टार्ट कोलिश है सही रहा नु दराज मुंग खल खबर चे पिशावर की हूँ नो खल चे मुंग पर अमेज़ॉन माने कार स्टार्ट को नो मुंग चिकम बॉस हो आमु तभी तासो कोशिश हो के चितासो उस कार स्टार्ट के दराज ना मुंग दराज माने वाले मुंग कार स्टार्ट को वे तेज गोर दराज की चिकम फीचर्स दी अगर टूल अमेज़ॉन की दी नो तासो चिकल पर दराज माने तासो कार के यो खुदा इजी दे बल इजीली अंडरस्टैंडेबल है ना इजीली दोनों से मसले पर निष्ठा अकाउंट क्रिएशन के मसले निष्ठा पर रैंकिंग के मसले निष्ठा देने अलावा चिकम दे रिव्यूज और दिन अलावा नोर दास चिकम डॉक्यूमेंट्स से पाए किस तासु दोनों से मसाला निश्चा नो पदराज मानता सु इजीली अकाउंट हम क्रिएट कोलिश है और इजीली तासु सेलिंग कोलिश है हाँ चिकम मेन मकसद दे अगर दारे चे कल तासु यो बिजनेस स्टार्ट करवे नो आगे बारे के तासु तब कार दारे चे आगे तासु सना से मालूम हुई कहना सही शो बाज जमुंग मरगर दी पदराज माने कार के मुंसर ऑफिस की भी नो आई मुंग तदावी चे मुंगे लॉस हो को पदराज के नो पदराज के ता लॉस वाले को पदराज ता ता नॉलेज निष्ठा नो तब हम हा लॉस के सही शुता इन्वेंट्री अगस्त रहता लेगो ले द गोदाम ता या ते खर्चे अगर ता रैंकर ने दे प पेस्टिन माने प्रोत ते सही शु नो बायर चिकल योशी जखरी नो अगर पेस्टिन ना होना लेगा पेज वन ना अखली और मनी टॉप फोर टॉप फाइव चिकम प्रोडक्ट्स थी आगा अखली सही शो नो तासो पकारदारी चिकम द रैंकिंग की दा डेर ज्यादा मस्त है पदराज के
صحیح شو خو دا خبره هه رستو چې کوم مین خبره لراغلی ما هغه دا د چې په دراز باندې اکاونټ څنګه کریئټ کوي صحیح شو او پروډکټ پسینګ اپلوډ کوي دین علاوه چې کوم دی رینکینګ بسینګ کوي صحیح شو د اکاونټ کریشن د پاره چې کوم د ریکوایرډ دی کوم ډاکومنټس ریکوایرډ دی اوب ان شاء الله تاسو ته شو کوم اور دین علاوہ چکم ریکوائر شینی اب تو تکم صحیح رہا ہاں دا ٹول از امپورٹنٹ چکم دے ہاں یو خبر ابلا بزنس کے چکم دے دو ٹائپس تھی صحیح شو دا دراس ہم دا ہم یو بزنس تھی لیکن یو آف لائن بزنس بھی یو آن لائن بزنس بھی صحیح شو لیکن آف لائن بزنس آ ہوئی چاسو یو دکان تلاش ہے اور یوشی سوخ کے اگر تاسو روالے اور پیسے ورک ہے صحیح شو دا فزیکل تاسو یو شاپ تور ہے اور تاسو یو سودا رواخ لے ہاں اور آن لائن سنگی آن لائن امک کریں گے تاسو پروڈکٹ بائی کوے تھرو انٹرنیٹ آف لائن کے انٹرنیٹ انوالو نہیں پر آن لائن کے چکم دے انٹرنیٹ انوالو صحیح رہا ہاں دا ٹیم چپ دراز باندھ ڈیلی چک سونا کسٹمر دی ڈیلی دا یاد ساتھ ڈیلی پر دراز باندھ 2,50,000 کسٹمر وزٹ کئی صحیح شو 2,50,000 کسان پر دراز ویب سائٹ باندھ وزٹ کی فار ایگزامپل تھا یہ کاروبار دے اور آ کاروبار کے چکم دے تاسو تھا چکم کسٹمر راضی صحیح شو 2,50,000 کسٹمر تا راضی تو بس سونا سودا پہ دے کسانو خرچے لیکن تاسو سر پروڈکٹ ڈیر کھول دے خو تاسو کسٹمر نشتن تاسو برا پروڈکٹ سنگ خرچ ہے ٹون مین خبر ہوں دادا صحیح شو نو کل چ کسٹمر زیاد ہوئی تاسو پروڈکٹ پہ زیاد سیل کی گئی چکل تاسو پروڈکٹ زیاد سیل کی گئی تاسو پروفٹ جنریٹ کی گئی چ کسٹمر نے بھی نو پروفٹ پتہ سنگ اگین کرے صحیح شو نو پدراز بانے 2,50,000 ڈیلی چکم کسٹمر دی آرازی خب پدراز بانے پروڈکٹ سونے لسٹی پدراز بانے پر لکون پروڈکٹ لسٹی صحیح شو ما یو ریسرچ کتن پائی کی ہوئی تقریباً سدا پاسا تقریباً 50,00,000 سے 60,00,000 پروڈکٹ پہ لسٹ تھی صحیح شو 50,00,000 پروڈکٹ پہ پلیٹ فارم لسٹ دا مطلب سو معمولی ویب سائٹ ہونا دے گا صحیح شو اور بدلا پدی بانے سون سیلرز دی لکا دراز یو پلیٹ فارم دے فار ایگزامپل یو پلازا را پر پلازا کے سو نے دکانوں نے دی نو دغه رنګ په دراز کې سو دکان دي 20,000 پلس سیلرز پکې په دراز باندې موجود دي او دا ټایم ټو ټایم دا زیاتېږي صحیح شو ها اوس اکاؤنٹ څنګه کریئټ کیږي په دراز باندې د ټول نه مین چې کوم کوېسچن وو مونږ ته پرون سمرګرو ویلو چې په دراز اکاؤنٹ څنګه کریئټ کیږي نو په دراز باندې اکاؤنٹ ډیر ایزی کریئټ کیږي وستا سو ان آی سی پکار دا صحیح شو ان آی سی سره سره چې کوم دستا سو یوټیلیټی بل پکار دی اور ان علاوہ چکم دے ہوم ایڈریس پکار دے بینک اکاؤنٹ پکار دے صحیح شو ایزیلی اویلیبل دی داشینا اس چتا سو پر امیزون باندې کار کمن نغیر پر ډیر زیات ریکوائرمنٹ وی نو تاسو اغه چکل تاسو برابر وین نو کې ډیر ټایم لګی صحیح شو خو چتا سو پر دراز باندې کار کوي نو د دې چکم دے ڈاکومنٹس ډیر زیات کم لګی اور ایزیلی دا کریئټ کیږي صحیح شو ها تاسو اکاؤنٹ کریئټ کو دے اکاؤنٹ کریئټ نه پس چکم دے پروڈکټ ہنٹنگ وی اوس ہنٹنگ سی شیز وی ہنٹنگ ہنٹ نو تری ہنٹ وی شکار تا دا ٹول نہ امپورٹنٹ شیز پر دراز کے اگر ہنٹنگ دے صحیح شو پروڈکٹ ہنٹنگ لیکن فار ایگزامپل تاسو یو شیز خرسوے پروڈکٹ خرسوے صحیح شو ارے چاخوق نہیں بتاسو نہ ہونا علی کہنا صحیح شو نو پر دراز بانے بتاسو ہر پروڈکٹ خرسوے چ کم خلق خوخی صحیح نا اگر پار مون پروڈکٹ ہنٹنگ کو پروڈکٹ ہنٹنگ بیا مختلف طریقے دی مینول طریقے سرم کی گی پر اس دری نوی ٹولز راغلی دی جارویس راغلی دی دری نے لاوچ کم دے دراز ٹول کٹ راغلی دی نو پاگی بانے مونگا دراز دا پارا پروڈکٹ ہنٹ کو صحیح نا پروڈکٹ ہنٹ کے دو مختلف طریقے دی آگے ڈپارا مون سر یوٹیوب چینل ہم دے صحیح شو زمانوں چتا سور کے یوٹیوب چینل لنو آگے بتاؤ تو مکمل لسٹ راشی پاگے بانے تاؤ تدا مکمل یو ترکیب بدر کی اکاؤنٹ سنگا کریئٹ کی گئی دینے لگا پروڈکٹ سنگا اپلوڈ کی گئی پروڈکٹ رینک کی گئی سنگا صحیح شو پدراز بانے کم کم پروڈکٹ صحیح طریقے سے ریسیل کی گئی دگا ٹول چکم طریقہ را یا اسٹریٹجی را دا ٹول زموں یوٹیوب چینل کے اویلیبل ہے یوٹیوب چینل ایزی نوم دے زما چکم نوم پر دے پروفائل باندھے دے بس ان دغه نوم پر یوٹیوب کی سرچ کے اور تاو تب مختلف ویڈیوز راشی اس پہل حال یو 20 ویڈیو مونگ اپلوڈ کری دی خو انشاءاللہ ٹائم ٹو ٹائم بچکم دے ٹائم ملاوی گی نو نور بہم انشاءاللہ ویڈیو جوڑو صحیح شو دین علاوہ چکم دے صحیح شو پروڈکٹ تاسو ہنٹ کو دا پروڈکٹ ہنٹ کے دو ڈیر زیادہ طریقے دی ماتاو تیو سو طریقے خو لے خو انشاءاللہ روان ٹیم کے بچکل بیا ون بائی ون مونگ ڈسکس کو ون بائی ون بمنگ تھا چکم وہ دا پروڈکٹ ہنٹ کے دو طریقہ دا چکم دے دا جارویس تھا دا ٹول کٹ تھا دا راز نو مختلف طریقے دی ون بائی ون بھی ان شاء اللہ منگ طریقہ ڈسکس کرو صحیح شو دا دا پروڈکٹ ہنٹنگ طریقہ وا ہاں دین علاوہ چکم دے پروڈکٹ اپلوڈ اس فار ایگزامپل تاسو دراز اکاؤنٹ ہم ساتھ شو صحیح شو اگے نہ علاوہ چکم دے تاسو پروڈکٹ ہم ہنٹ کو فار ایگزامپل اس واچ فار ایگزامپل واچ تاسو خوښ کو صحیح شو چې دا واچ په زه خرڅومه خو چې کله
په دې باندې بتاسو باقاعده ریسرچ کوي چې دا ډیلی سیل کیږي څومره دی، رینک څومره دی، یا چې کوم دی د دې خلک خوښي کنه خوښي. ګوګل ٹرینڈ بیا وګورئ، صحیح شو، دا هغې به 12 منتھس چې کوم ریکارډ دی به وګورئ، د 5 ایئرس چې کوم ریکارډ دی به وګورئ. ایزیلی په یوټیوب اویلیبل دی چې څنګه به تاسو ګورئ، صحیح ده. دین علاوه چې کوم دی تاسو به دا لسټ کوي، څنګه د لسټ کولو ته اپلوډنګ وي، پروډکټ اپلوډنګ، صحیح شو. پروډکټ اپلوډنګ څنګه کیږي؟ اپلوډنګ طریقه دا ده چې تاسو به ټایټل څنګه لګوي، تاسو به ډسکرپشن څنګه لګوي، صحیح شو. د ټول نه امپورټنټ هغه دا ده چې تاسو به امیج څنګه لګوي، صحیح شو. امیج ډیر زیات امپورټنټ دی. ہاں اپلوڈنگ طریقہ اس سنگا دا اپلوڈنگ طریقہ تاسو یوٹیوب کی کتلے شے، صحیح دا. ڈیر بھی انتہائی ایزی دا، دا دے طریقہ شوا، دا امیزون طریقہ شوا، دا ای بے شوا، دا ایٹسی شوا، دا ٹول طریقے دا اپلوڈنگ سیم دی. وہ تاسو پر دراز بانے تاسو خپل ورک از دکے تیشو نو داغی پر ترو بانے تاسو بیا امیزون شو یا ای بے شو یا ایٹسی شو، لزادا شو، نو چسونا غٹ پلیٹ فارم دی تاسو پاگے بانے سیلنگ کولی شے، اپلوڈنگ کولی شے، رینکنگ کولی شے، صحیح شو، پروموشن کولی شے، مختلف طریقے سر تاسو کولی شے. دا پواجہ باندے دا دراز تاسو از دکے ایزیلی تاسو از دکولی شے، پر یوٹیوب باندے مختلف ویڈیوز دی، صحیح شو، تاسو ایزیلی از دکولی شے. اور دین علاوہ اکاؤنٹ کریشن، صحیح شو، او شو آگا پروڈکٹ ہنٹنگ ہم شو، پروڈکٹ اپلوڈنگ ہم شو. داغی نہ پس چکم مین کام دے اگست دے اگست دے رینکنگ، صحیح شو. تاسو سره یو خپ پروډکټ دی، هغه پروډکټ په پیچټین باندې پروت دی، نو هغه څوک اخلي نه، هغه یو خبره ده چې جو دکتا ہے وہ بکتا ہے، صحیح ده. نو چې ستاسو پروډکټ په ټاپ 10 باندې پروت دی، سوری ټاپ پیچټین باندې پروت دی، نو هغه ته خو کسٹمر نه ځي کنه. فار ایگزامپل زه یو واچ زما خوښتي، نو زه ګورم په دراز باندې چې کوم ټاپ 10 واچ راشي، نو زه به کوشش کوم زوم دې کې ځان لواخلم. زه ټاپ 10 ته، سوری، زه ټاپ 50 چې کوم پروډکټس ته نه ځم. 90% سیلنگ چې کیږي هغه د ٹاپ فائیو چکم پروڈکٹس تھی آگے بانی کی گئی، صحیح رہا. اور کم چی 10% یا 5% چکم سیلنگ کی گئی، اگر بیا پیج 7 پیج 8 پیج 9 آگے نے کی گئی، ہو چی 90% 95% چکم سیل کی گئی. اگر ٹاپ چکم منی پیج ہی پر امیزون بانے یا پر دراز بانے پر چکم پروڈکٹ لسٹ ہوئی، نو دا آگے نے ہو چکم دے تاسو سیل کولی شے، صحیح شو. ہاں اس خبردار چی لگا تاسو با پر رینکنگ کے خپل پروڈکٹ څنګه په ټاپ 1 باندې راولې یا په ټاپ 5 پر راولې، زیات نه زیات په ټاپ 10 چې کوم ستاسو پروډکټ سي او تاسو راولې په دراز باندې، نو دا غیر لپاره مختلف پروموشنز دي، غیر لپاره گیو ویز دي، سیبو دي، فلیش سیل دي، ڈسکاؤنٹ کولی شے، فری شپنگ کولی شے، غیر لپاره نو دا پروموشن د لپاره تاسو خپلم کولی شے، اور غیر لپاره تاسو قسم خیر کولی شے چې دا پروموشن دلو کې، ځکه چې وداؤٹ پروموشن تاسو یو پروډکټ نشي رینک کولی. چې پروډکټ نه رینک کیږي ستاسو پروډکټ په پیج 10 باندې، چې پروڈکٹ پر پیچٹین بانی اب تاسو نو سوکھ لینا جیسے سوکھتے نہ لینا تاسو بھائی چھ یار دا خو فراڈ دے دا خو نہ سیل کی نو ٹول نے امپورٹنٹ چیز دار چھ تاسو پروڈکٹ لسٹ کے آگے نہ پس اگر رینک کے، صحیح شو. ہاں دا رینک کے دو یو ڈیر زبردست طریقہ دار چھ لکہ تاسو خپل چھ کم فرینڈز اینڈ فیملی دی لکہ یو پروڈکٹ فار ایگزامپل ما لسٹ کو، صحیح شو، واچ ما لسٹ کو، نو دا چھ کم دے ز پخپل چھ کم ریلیٹیوز دی یا چھ کم زما فرینڈز اینڈ فیملی دی په دوی باندې زه پروډکټ واخلم، هغوی مال ریویوز راکي، صحیح شو، چې 5 ریویوز یا 10 ریویوز هغوی مال راکي، نو هغې سره ایزیلی چې کله کسٹمر مانه ساخت نو په هغې لاندې ریویوز آلریډي موجود وي چې 15 کسانو په دې باندې ریویوز ورکړي دي او 5 سٹار یې ولا ورکړي دي، صحیح شو. نو پروډکټ اپلوډ کول، پروډکټ ہنٹ کول، صحیح شو، دا ټول امپورټنٹ تھنگ دی کې چې یو اسپیکټم تاسو نه غلط شو نو تاسو په دراز باندې مخکې نشئ تللی، صحیح شو. سیل بس تاسو راځي 2 آرڈرز، 3 آرڈرز، 4 آرڈرز بس تاسو راځي، خو یو بیسٹ سیلنگ بس تاسو نه کیږي لکه ټاپ سیلر کې به تاسو نه شو کیږي، صحیح شو. نو سوری مومنٹ استاو سه کوېشنز وینم تاسو لاندې کمنټس کې کولی شئ، صحیح ده. زمون پرون یو سو مرګرو کمنټس کړو چې په دراز او په امیزون کې سفر اخته کنه، نو دراز او امیزون تاسو ته ما امید چې دې کې دونه فرق نشته، دواړه آنلاین سیلنګ پلیټ فارم دي. خو دراز چې کوم دی، سوری، دراز چې کوم دی په پاکستان کې دی، صحیح شو، اور امیزون چې کوم دی اپا امریکا کې یا په یو کے کې یا په مختلف چې کوم داغي مارکیټ پلیسز دي، صحیح شو، تقریبا 17 مارکیټ پلیسز دي نه پای کې سیلنګ کوي. اور پاکستان دراز چکم دے صرف پاکستان کے بیس تھے، پاکستان کے سیلنگ کی دادا پاکستان نے باہر سیل نہیں کولی، امیزون بانے تاسو آل اوور دا ورلڈ چکم دے تاسو سیلنگ کولی شے، صحیح شو. داغین علاوہ چکم دے ڈیر مرگر تو دام پتا ہوا چھ ای بے باندھے سنگل لسٹنگ کی یا پا امیزون باندھے یا دین علاوہ پا لزادہ چکم ملیشین دے پاگی باندھے سنگل سیل کی گنداغی سیلنگ ہم ڈیر ایزی ہوئی، صحیح شو، لسٹنگ، سوری.
بل یو کمنٹس راغلو چې ود آؤٹ انویسٹمنٹ په دراز باندې څنګه موږ سیل کولی شو. دا ډېر امپورټنٹ کوشچن هم دی اور د دې انسر دا دی چې بغیر انویسٹمنٹ نه هم ته په دراز باندې کار شو. اوس موږ خپل په دراز باندې څنګه کار سٹارټو اوس زموږ چې کوم سیلنگ سٹارټ په دراز باندې هغه څنګه سٹارټ ته اوس ته خپل صحیح شو په دراز باندې موږ لسټنګ وکړو صحیح شو کوم ہارڈ پروڈکٹس هغه موږ راوړو صحیح ده هغه موږ لسټ کړو موږ اخلو نو دا یو پروډکټ واخلو یا دوه پروډکټ واخلو صحیح شو. دا چې کوم د دراز دپاره خو پروډکټ داسې نه چې اوس فار ایگزامپل یو پروډکټ دی هغه ارزه ملاویږي نو هغه څوک نه اخلي صحیح شو. داسې پروډکټ به همیشه چوز کوي چې کوم یونیک پروډکټ وي کوم چا سره ایزیلی اویلیبل نه وي صحیح شو. چې کوم ایزیلی اویلیبل نه وي هغه شیز خلک سرچ کوي په ویب سایټ باندې صحیح شو. کنه اوس ته نه چې تاسو لږ صابون راغشتي هغه دې پکې لسټ کړي صحیح شو او نو دا لږ شانتې څوک اخلي نه. ها ها تاسو زما خبره کوله چې په دراز باندې موږ وداؤٹ انویسٹمنٹ څنګه سیلنگ کوو صحیح شو. موږ دا دکاندار نه مال پکچر وباسو هغه موږ لسټ کوو چې کله موږ ګټه راشي موږ لاړ شو دکاندار نه مال راواخلو او دغه کوو مطلب هغه ته ورسینډ کوو ډیلیور کوو. دکاندار چې کوم پروفیټ ته اغله موږ ورکو چې کوم کاسټ ته صحیح شو پروفیټ ته موږ سار کوو اغله چې کوم دی موږ کسٹمر له موږ مال ولې نو وداؤٹ انویسٹمنٹ هم په دراز باندې کارتا او سٹارټ کولی شي. د دې دوه ماډل دي یو ای بی ایس ته بل ای بی ایم نه صحیح شو سوری ای بی ڈی دی نو فلفلمنٹ بائی سیلر اور چکم دویم دی هغه فلفلمنٹ بائی دراز دی نو فلفلمنٹ بائی دراز تاسو لا پیل حل پرې دی هغه بیا د دراز ویر خوس کې تاسو پروډکټس پراته وي نو لمنه چکم پروډکټ هغه چکم تاسو سٹارټ وي هغه ای بی ایس نه بتاو سٹارټ کوي چې لکه فلفلمنٹ بائی سیلر پک کې به خپل ډیلیور کې به خپل سی شو شپ کې به خپل ار یو شیز به خپل کې سی شو پیکیج به خپل کې پروډکټ مثال کې تو پر دا واچ دی زیرا نو دا تاسو نه چا آرډر کو نو د دې خپل پیکیجینګ وی د دراز نه بتاو هغه پیکیجینګ راوړي صحیح ده. تاسو راوختل دلته به خپل تاسو پیک پیم کې هم زیدار طریقې سره اور دا بچی کم دی ٹی سی ایس پر تھرو باندھے یا چی کم دراز ویئر ہاؤس تھی نو آگے پہ ذریعہ باندھے تاسو دا کولیش ہے صحیح شو شپ کولیش ہے نو ود آؤٹ انویسٹمنٹ تاسو ایزیلی دا دراز باندھے تاسو خپل بزنس سٹارٹ کولیش ہے صحیح رہا. بل مرگری یو کوشچن کرو گورما ہاں پروڈکٹ سنگ رینک کی گی پا دا مونگ فہیم بھائی ہوتا پوسٹ کرو پروڈکٹ رینک کے دو خطا اس تمہا طریقہ کھولا چې په امیزون باندې هم دغه طریقه ده اور په دراز باندې هم دغه طریقه ده چې پروډکټ څنګه رینک کیږي لکه رینک کېدو خپلې طریقې وي د هغې لپاره خپل ډیلز وي خپل پروموشن وي د هغې لپاره مختلف گیو ویز وي سیبو وي ډسکاؤنٹ فری شپنگ مختلف طریقې ولر تاسو اوکے کنه اپلای کې نو هغې په ذریعہ ستاسو پروډکټ رینک کیږي صحیح شو. اور یو منٹ ایو مرګری تپوس کړی دی چې پی پی سی سے تفیدا پتا دی امیزون تپوس کو خو زه خیر پی پی سی دا پی پر کلک کنا دا امیزون یو خپل لغه دی ایڈورټیزمنٹ چې کوم رول دی کنا پی پی سی په دې په ذریعہ باندې تر امیزون د پر خپل پروډکټ رینک کولی شي لکه څنګه چې ما خبره وکړه په دراز باندې کنا لکه پستا مثال کې ته په یو پروډکټ یا په پیج 10 باندې پروت دی صحیح شو. تو اوس غواړی چې دا په پیج 1 باندې راولم نو په پیج 1 باندې به څنګه راولې دا به ترو پی پی سی راولې چې پی پی سی باندې تا کار نه کړي پی پر کلک صحیح شو. نو دا تاسو ستا پروډکټ په همیشه په ټیپ په پیج 10 باندې پروت یا په پیج 8 باندې پروت یا په پیج 7 باندې پروت نو پیج 7 ته ستا کسٹمر نزی صحیح شو. کسٹمر همیشه 95% کسٹمر چې کوم دی هغه د پیج 1 نه همیشه دغه اخلي پروډکټ اخلي نو پی پی سی به تر ان کې چې کله ته په امیزون باندې لسټنګ وکې صحیح شو. په امیزون باندې تا لسټنګ وکړو دا غي نه پس چې کوم دی ته په هغې باندې یو بدري ریویوز واخلي ریویوز لپاره چې کوم دی خپل طریقې وي گیو ویز ورته ویلی شي مطلب فرینډ اینڈ فیملی کې چې کوم دی تاسو خپل پروډکټ لسټ کولی شي سیل کولی شي صحیح شو. هغوی به درنه واخلي نو هغوی به تاله بدري ریویوز درکړي نو چې کله تاله ریویوز درکړي هغې نه پس چې کوم دی تاسو به داسې کار کوئ چې پی پی سی به رن کوئ پی پی سی به څنګه رن کوئ پی پی سی به داسې رن کوئ د هغې لپاره مختلف طریقې دي صحیح شو. ما څنګه تاوه تو د هغې لپاره سیبو خپله طریقه را سرچ اینڈ بای آرډر او د دې نه علاوه چې کوم دی گیو ویز به کوئ د هغې علاوه چې کوم دی تاسو به امیزون چې کوم دغه دی ایڈورټیزمنٹ سسٹم دی هغې کې بیا مختلف طریقې دي پکې راځي نو هغې باندې به تاسو کار کوئ نو هغې نه پس به چې کوم دی ستاسو دا پی پی سی کامیابیږي پی پی سی به لې کامیابیږي کله چې ستا ایکاس کم وي ټیکاس کم وي خو دغه بیا مختلف طریقې دي خیر هغې باندې ان شاء الله ویډیو ساده کړو خو پی پی سی سمپل مطلب دار چې ته خپل پروډکټ چې کله رنگ رنگ کې نه غیر لپاره پی پی سی به ته خامخا کې صحیح شو. پی پی سی مطلب پروموشن سمپل دا یو لغړی خو ان شاء الله ډیټیل سره به موږ په دې باندې ویډیو سازو نو بیا به ته کلیئر شي صحیح شو. نور څه کوشچنز وینو تاسو کولی شئ.
یو مرګری تپوس کړی دی چې بغیر انویسټمنټ ته بغیر انویسټمنټ نه په دراز باندې نو خو تاسو زما کوېسچن جواب درکو چې په دراز باندې بغیر انویسټمنټ هم کار کیږي صحیح شو د یو هول سیلر نه تاسو پروډکټ اخلي هغه لیست کوي اور چې کله خرڅیږي هغه خپلې پیسې ورکوي هغه نه پروډکټ راخله اور شپ کا ہوا تھا بس سمپل دا دی کہ دونوں خاص خبر نہ چاہیے ہاں یوبل انفارمیشن دلر کو چھ دراز نے لگو پر مارکیٹ پلیس پانی ہوں تاسو کار کولی شے سی شو مارکیٹ پلیس اس سے شیرے مونگ زیاد ارننگ تقریباً مونگا ارننگ خیر سوک چاہتا نہیں شو کئی خو زیات ارننګ چې کوم دی مونږ د مارکیټ پلیس نه کوو اوس مارکیټ پلیس څه شی دی مارکیټ پلیس د فیسبوک باندې تاسو خپل پروډکټ لیست کولی شئ ټول نه زیات کسٹمر دا په فیسبوک باندې وي همیشه یاد ساتئ ټول نه زیات کسٹمر دا په فیسبوک باندې وي فیسبوک کې چې کوم دی هغه تعالی فیچر درکړی دی چې یار تعالی مونږ مارکیټ پلیس درکړی دی نو په دې باندې ته پروډکټ لیست کوه تا نه چې څوک اخلي او پروډکټ ورته شپ کوه سمپل صحیح شو د دې نه علاوه چې کوم دی بغیر انویسټمنټ هم ته کولی شي زه تاسو خپل مثال درکوم زمونږ چې کوم شاپ دی هغې ته مخامخ یو بل شاپ دی صحیح شو په هغې کې هر هغه ایټم خرڅیږي چې کم ډیر زیات یونیک وي همیشه هغه پروډکټ لیست کوي چې کم یونیک وي کم خلکو ته نه ملاویږي چې کم یو شیز آلریډي یو کس ته ملاویږي نو هغه تا نه پروډکټ خونه اخلي صحیح شو لکه فار ایگزامپل اوس تا څه شی یاد کوم بس فریدا ہوتا ہے ادھر سے پروڈکٹ لسٹ کری چاہیے ہر دیکھ کے دکانوں کے ملاوی گی نا اتنا نا چرتا سوکھنا اخلی اگر تو ایزیلی پہ دکان کے اویلیبل دے نو اب اتنا سا پروڈکٹ والے ہمیشہ ادھر سے پروڈکٹ لسٹ کرے چاہے گا خلق گوری دخل کو ضرورت ہی صحیح شو ایبان خلق پیسے مر گئی صحیح شو نو مارکیٹ پلیس از دا بیسٹ آپشن ٹو ارن ٹھیک مارکیٹ پلیس مانے کا اسٹارٹ کے اور آئل ایکس مانے کا اسٹارٹ کے آئل ایکس ہم یور بیسٹ آپشن دے گور دادی سے آپشن دی گا نا چی بانے تا سنا سب پیمنٹ نہ چارج کیے صحیح شو سر کمیشن نہ چارج کیے اس کو تاسو پر دراز بانے کار کریں دیکھ پل 15% نہ والا 20% پورے کمیشن دے اب بتانا چارج کئی دراز صحیح نا یو مرگری کا کمنٹ کر دے چھے څه خلکه په پروډکټ باندې په دراز چې کوم پروډکټس دي نو پای اعتراض کوي چې مونږ یو واخلو او مونږ ته شپ بل شي که نه بالکل دا مخته ته په سټارټنګ کې وي چې دا بالکل ته صحیح خبره کوي لکه هر نظریه چې کوم دی ټیک وي خو بس هغه ایڈجسٹ کول پکارې که نه لکه نظریه دا هغه دا ده چې یو زه یو پروډکټ واخلم او هغه زه چې کله بای کوم هغه ماته راشي یو رنګي او چې زه کله کلو کوم بل رنګي نو په دراز باندې دې خپل سسټم دی دراز مکمل پہ الگوریدم بانے کار کئی صحیح رہا لیکن کل چتے یو پروڈکٹ اخلی کنا دا غی دا لاند دی ریویوز وی صحیح شو ریویوز مطلب اگے بانے خلق کو خبر کئی لگا فار ایگزامپل یو دکان دی صحیح شو نو دکان چتے یو دکان تا ورزے کپڑے اخلی تا وتے چا دا دکاندار سنگر نو ہا مخا کس پتی لگا دا خ دکاندار دی یا دا دد دد چکم شوز دی یا چکم نورس پروڈکٹ دا خراب دی صحیح شو نو تک کمنٹس پہ دراز بانے ہم شبی اگے تے ریویوز وی اگر ریویوز تا چکوے چے کم ریویوز 5 سٹار وی چاپین پازیٹیو ریویوز ورکڑی نو تاسو ایزیلی داغا نا پروڈکٹ اگشتے شے اس یو کسٹ مثال کے طور پر یو دراز باندھ یو سیلر دی شو داغے ریویوز زیرو دی یا ون سٹار چا ول کرے دو لاند چکم دی اگر بانی کمنٹ شے سارا پروڈکٹ ٹھیک نہیں تاسو داغا کس نا پروڈکٹ ماخ لے سمپلی اگر تو منی پزور نہ خرسے صحیح شو کلے چ تاسو یو پروڈکٹ اخلے خمز دار تاسو داغا چکم ریویوز دی اگو گورے داغا چکم کسانو پہ کمنٹس کری دی اگو گورے اگے نا پس پروڈکٹ بائی کے صحیح نا نو تاسو سو په فیسبوک باندې تاسو سکرول کوي او تاسو مخامخ یو پروډکټ شو شي صحیح را او هغه تاسو واخلی نو کیدی شي هغه سیلر د دراز نی یا دغه ریویو زیرو وي او دغه نوم نشان نه وي او تاسو هغه پروډکټ واخلی نو خامخا به تل غلط چیز را لګي صحیح شو په پاکستان کې خخل کم شته او بد خل کم شته صحیح شو کم ځای کې چې خخل کې ته بد خل کې کم ځای کې چې بد خل کې ته خخل کم صحیح نو ضروري نه چې تاسو کوم آنلاین کسانو ساخلی هغه غلط چیز خرڅي صحیح شو نو غلط چیز په دراز باندې سبا پالیسی سخته ده او ډېر موږ خپل یو شیز چې کله اخلو نو لشل روپۍ ګران اخلو د هولسیلر نه خوشی مطلب کوم پروډکټ یې هغه موږ اخلو صحیح شو او د دې لپاره ځکه چې دراز پالیسی سخت را سبا تا باندې نیگیټیو ریټنګ راشي نیگیټیو ریویوز راشي اب تا ته مکمل دراز وی چې دکان دراټولو وځه صحیح شو نو د دراز کې سټیبل کیدو د لپاره خامخا ته به خپل پروډکټ خرڅې چې خپل پروډکټ کې ته به خري ویوز اخلي صحیح شو کنه نو آی تھینک چې ستا کوېشن به کلیر وي
دراز د پاره ټول خپل دراز د پاره ټول خپل نو اوس راغلی دی صحیح شو اوس راغلی دی په تاسو په نت کې سرچ کې جارویس پروډکټ هانټینګ صحیح شو جارویس په دې باندې زما ویډیو هم شته تاسو کتې شه په یوټیوب کې زمانوم سرچ کې لحاظ خان نو پای کې به مختلف ویډیوز راشي صحیح ده نو هغه باندې ما ویډیو هم ساده کړی دی چې په دراز کې به ته پروډکټ څنګه هانټ کې نو هغه کې به چې کوم دی تا ته مکمل یو ډیټیل راشي سټریټجی مکمل سټیپ بای سټیپ ما ایکسپلین کړی دی چې په دراز باندې پروډکټ څنګه هانټ کېږي صحیح شو هغه مینوئل طریقې سره ما کړی دی او د ټولس په ذریعه باندې ما کړی دی اور بدری ویڈیو گانے دینا ان شاء اللہ امید دے چپائے بستہ مائنڈ کلیئر شی صحیح شو تک چی ڈیر ایزی اسٹیپس تھی بس اگر فالو کا اور پروڈکٹ ہنٹ کا ذکر چی بغیر دا پروڈکٹ ہنٹنگ نہ تاسو پروڈکٹ نشے فائنڈ کولی اور بیسٹ پروڈکٹ نشے فائنڈ کولی کو تاسو 1000 پروڈکٹ ہم لسٹ ہے اور داغے چکم رزلٹ ہے بس زیرو بھی ذکر چاہ سو کخلی نہ پاگے بان چکم دیتا لگا نہیں کرے ہنٹنگ نہیں کرے نا اور ہنٹنگ ہونے سے بڑا ڈیر طریقے راغلی دی خو زما په دغه باندې چې مانا تپوس کې کنه کست نوم دی اتیب اتیب بھائی چې مطلب اوس تاسو مانا تپوس کوي چې ټولز باندې تاسو کار کوي کنه مینول کوي زب خپل کوم په مینول باندې مینول ډیر به انتهایی بیسټ پلیټ فارم دی پای کې تاسو رسې کولی شئ چې تاسو په دراز باندې کوم سٹورز دي کنه کوم بیسټ سٹورز دي پای به تاسو کلک کې چې کله تاسو په هغه کلک کې نو بیا به تاسو ته هغه سٹور چې کوم مکمل پروډکټس دي ابو ګورئ صحیح شو ځکه چې هغه یو سٹور والا دی صحیح ده هغه پروډکټ هنډ کړی دی صحیح ده آپ یې ټایم لګولی دی ټایم لګولو لپاره پروډکټ هنډ کړی بیا لسټ کړی دی سیل شوی دی صحیح شو او سیل کیږي نو زه به ایزیلی دغه سٹور کولو کوم دغه سٹور کې به زه کوم چې کم کم پروډکټ هغه مطلب ډیر زیات صحیح طریقې سره روان دي صحیح شو نو ایزیلی زه دغه سٹور کولو کوم دغه پروډکټس پو کوم چې کم زما لپاره بیسټ یا به سلیکټ کوم هنډنګ ته څه ضرورت دی خو دې بیا یو خپل طریقې دي کنه هغه په ذریعہ باندې تاسو ایزیلی پروډکټ هنډ کولی شئ نو جارویس هم یو ښه پروډکټ هنټنګ ټول دی تقریبا 1000 روپے چکم دے د پر منتھ چکم دے اس چارجز دی منے 7 ڈیز فری ٹریل چکم ٹریل لے 7 ڈیز و فری وی اگے نہ پاس چکم دے 1000 روپے آئی تھنک چے 1000 دے کو 1200 تی چے داتا صبح تاسن بکٹ کی گیسے شو پر منتھ نو سر کی کوشش کوا چے مینول پروڈکٹ ہنڈنگ کوا سے شو اب سنگ کے ہوتا تو مو وی چے پر دگا کے او گورا یوٹیوب کے سرچ کا زمون خپل چینل دے زما پنوں بانی نو ویڈیوز به تراشی دا غینه وستاره لرننګ وشي چې لرننګ دی شنو ته ایزیلی خپل پروسس بڑاول شي صحیح نه ټایم ډیر وشو او زه کوېشن بو اخلي وسو نو سونه چې کوشش کوي سونه زر کا سٹارټ ولې شي په دراز باندې نو سٹارټ کوي ځکه چې دا یو لیډینګ پلیټ فارم دی په پاکستان کې صحیح شو هر من چې کوم دی هر ډیلی چې کوم دی ویزیټرز دي دا 250000 ویزیټرز دا ډیلی په دراز باندې راځي نو 250000 کسٹمر چې کله یو ویب سایټ ته راځي نو اب ساخرین خامخاس خوب اخلي کنه یار نو کسٹمر د تراز زیات دي صحیح شو نو تاسو ایزیلی خپل پروډکټ سیل کولی شئ پروډکټ په څنګه سیل کوي دا خپل طریقې ما ته خولي او چې بیا هم پینوي پېښې بیا هم تاسو مایند کې څه کنفیوژن تاسو کمنټس کولی شئ او یوټیوب چینل نه ایزیلی تاسو دا شی لرن کولی شئ صحیح ده زه سه شو بس دومره بس اور ان شاء اللہ کو بیا تاسو ڈیمانڈ ہو دا امیزون حوالے سره انفارمیشن شیئر کولو یا دا ای بے حوالے سره یا دا مارکیٹ پلیس دا فیس بک چکم ایڈ رن کول دے حوالے سره سر کوشچن ہو نو تاسو لاندې کمنٹس کې کولی شئ صحیح ده ان شاء الله مونږ به وقتاً په وقتاً تاسو اپڈیٹ درکوم په یوټیوب چینل باندې اور د دې علاوه چې کوم دی په فیس بک پیج باندې هم ان شاء الله تاسو مونږ اپڈیٹ درکوم اور مونږ پورا پورا کوشش کوو چې زموږ چې کوم نوی کول یا ینګ جنریشن دی نو په دې کې زیات خلک داسې دي چې تنقید به هم کوي چې یار ته په دراز باندې خلکو ته ولې لیکچر ورکې او ډېر خلک به داسې چې به سپورټ کوي نو زموږ صرف مقصد دا دی چې کم از کم 1% خلک هم زموږ د دې خبرو نه څه فایده والي به زموږ لپاره دغه ډېره ده صحیح شو 99% نه اخلي
صحیح شو فائدہ د دوی نقصان هم د دوی فائدہ هم د دوی زمون پکې څه نقصان او فائدہ نشته زمون صرف دراتلو مقصد دا دی چې تاسو په دراز باندې کار سٹارټ ول واړې دغه ریلیټډ چې څه کوېشن وي څه کوېری وي تاسو کمنټس کې کولی شئ تاسو تاسو کولی شئ موږ به ایزیلی تاسو دغه جواب درکو صحیح ده اور بس ٹائم ہو شو بس خپل ځان خیال ساتے اللہ پامان.